زما د خوږ اسلام عزت مندو مشرانو کشرانو دوستانو لرونو مونږ او تاسو ټولو به یو ځل د دې دنیا نه ځو او الله رب العالمین به دا تمام کائنات فنا کوي. په دقې کائنات کې مونږ او تاسو یو ځل به مرګ راځي او د دې دنیا نه به مونږ او تاسو ځو او دا یقیني مسله ده. دا یقیني مسله ده او د دې نه څوک هم انکار نه کوي. هر څوک مرګ مني. بیا وروڼو مونږ او تاسو یو مسلمانان او د مسلمان په بنیادی عقیدو کې یو عقیده دا ده ډاکټر صاحب چې کله مرګ مونږ او تاسو ته راغی نو بیا د دې مرګ نه پس دوباره زندگی ده چې بعض بعد الموت ورته مونږ او تاسو وایو یعنی پس د مرګ نه زندگی. دا زمونږ په ایمانیاتو کې دا ګورئ او بنیادی عقیده ده چې د مرګ نه پس به زندگی وي. مونږ او تاسو له به الله ژوند راکوي. مونږ او تاسو به الله رب العالمین ته ودرېږو او الله رب العالمین به زمونږ او تاسو نه د دې دنیا د دې ژوند مطابق تپوس کوي. پابسو د الله دربار ته به روان یو. قرآن شریف کې الله دی وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ شپیلے کی پکوالی شی ٹول بدا اللہ دربار تا منڈے وو بیا با اللہ رب العالمین حساب کتاب کئی وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ اللہ وی منگ بدا انصاف تلی رولو تلی بولگی ٹول بشورو شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن ولالی او دقشان حضرت آدم علیہ السلام بن ولالی او نور انبیاء کرام بن ولالی فرشتہ بطول شروع کی او طول بکی گی اس جدہ چا تلا دا درنشوہ دنی کو فاما من ثقلت موازینہ فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّادِيَة پا خوشحالو کی بھئی او چی دا چا تل درنش سپکشوا وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَة دا غزِ جہنم دی چا تب پا خلاس عمل نامی ملاوی گی او چا تب پا گسلاس عمل نامی ملاوی گی یو با اصحاب الیمین وی بل با اصحاب الشمال وی دو قسمہ ڈالے بھئی چاہتا چی پخیلاس عمل نامہ ملو شدا کامیاب دے اللہ دے زمنگا استاس و نصیب دے او چاہتا چی پخیلاس عمل نامہ ملو شدا تباہ و برباد دے اللہ دے منگا استاس و ساتھ بیا اللہ دو زین جول کلی دی ماتا با گورے یو زیدہ سی دی چی آغا طول خوشالے دی طول راحتو ندی طول نعمتون دی طول دا اللہ انعامات دی او داس نعمتون دی چھ داغی متعلق اللہ پا قرآن کیوئی چھ ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر دا یوسیز وحاب گل سیف صلی اوین نصیبتی کئی ویوین نصیبتی کئی ویر نصیبتی کئی اللہ دا آغ نعمتون مطالق وی وی پا کائنات کے لادا سے سترگ نشتا چھ آغ نعمتی دی دلی پا کائنات کے دا سے غگون نشتا چھ آغا دا آغی آغ نعمتون ووری او لی دل او قتل خبری دا رسول اللہ مبارک وی اللہ وی چھ ولا خطر علی قلب بشر دا انسان پا تصور کم اغا نعمتونا نرازی چی اغدا سا نعمتونا دی دا کم زید دا جنت دی دا کتبا خلاص والا خلق زی او بل یو زید چی اغیر که طول خبگانو ندی طول مصیبتو ندی طول عذابو ندی طول دردون و تکلیپو ندی اللہ دے منگو تاسو ساتھی اغیر توی جہنم
بس د دې دوالو زینو په سره بکی چاته په فخیلا سامل نه مل ملاوی گو چاته په گس نس ملاوی او زمارولو دا عمل نامه په چاته په فخیلا س ملاوی گو چاته په گس نس ملاوی د دې د پاره یو وخت چې په هغه وخت کې سړی کامیاب شو او هغه یو څو ساعتونه دي بس هغه انسان ته به عمل نامه بیا په فخیلا س ملاوی او کو په دقې وخت کې دا سړی ناکام شو هغه ته به په ګس لاس ملاوی او دا یو څو منټ او یو څو سیکنډ دی او دقې ته څه وایي دقې وخت ته آخره خاتمه وایي بس آخره خاتمه داسې یو وخت دی چې انسان د دې دنیا نه ځي خو د ده په دې خولې باندې لا اله الا الله کلمه راله الله دې زمونږ او ستاسو په خولې راولي بس دا سړی بیا کامیاب دی او که د کوم سړی په خولې د لا اله کلمه را نه له قسم په خدای دا تباه و برباد دی نو دقې آخرې خاتمې له اعتبار دی ځکه رسول الله مبارک وی انما الاعمال بالخواتيم ورې د اعمالو دارومدار دا آخري وخت باندې دی بس دا آخري وخت د کامیابۍ وي او که د دنیا کې منګ او تاسو وګورو که نه نو چې دا کومې لوبې او لوبغالي د دوی د آخري وخت ته ګوري بس هغه وخت د کامیابۍ شي او که موږ او تاسو د دنیا د امتحانات وګورو د دنیا د امتحان یو سټوډنټ په ټول کال به لګیا د خواري کوي خو چې د پرچې دا وخت راشي کو دقې وخت کې د ده ذهن کار وکړه خو پرچه به ښکلې ویستې وي او کامیاب به او ټول کار به کال کلی د اخیری وخت به په ذهن بوج راشي اس په مونږ لیکي ناکام بشي بس د اخیری وخت لا دا اعتبار دی اوس د دا اخیری وخت زمنګ او استاسو دا اخیره خاتمه به څنګه به ایمان باندې کیږي او دا ډیره اهم خبره درو ځکه الله موږ ته په قران کې حکم کوي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله الله ایمان او یریږي ولا تموتن الا وانتم مسلمون او تاسو له مرګ را نشي خو داسې وخت کې د مرګ راشي چې ستاسو په خولې باندې ګورې کلمه جاری وي نو وروڼو ګورې دا ډېر سخت وخت دی دا ډېر اهم وخت دی ځکه یعقوب علیه السلام چې کله وصیت کوي خپلو بچو ته نو بچو ته دا وایي ووصى بها ابراهیم بلو بچو ته وایي یا بنیا ولا تموتن الا وانتم مسلمون ګورې بچی د دنیا نه چې زه ګورې د ایمان سره بازه داسې اعمال دنیا کې وکې نو داسې کم اعمال یا سجانا چې موږ او تاسو د دنیا نه رخصتی کو اخره خاتمه په ایمان باندې شي نو دا علماء دولس اعمال خولی دي او داغی دولس و اعمال و بزتا است انشاءاللہ کو یو جمع شو کو دو شو کو دری شو دا طول لتا بیانو ما آسان اعمال دی دیر آسان اعمال دی خو رسول اللہ مبارک ویلی دی چی دا قد دولس و اعمال و بانده تاسو خصوصا را تا گو که تاسو خاتمه با پا ایمان باندی نو دا با من دنیا که دا اعمال کو نو خاتمه با او کنه زمان و سر تعلق نبی کنه نو بیا به ګورې خبره بدلې وي نو دنیا کې به دا اعمال کو او چې دغه اعمال وي خود به خود الله آخره خاتمه په ایمان باندې کی بس دې سره به جون جوړې جون زمونږ د دې دین یو ډیر لوی محدث تیر شوی دی دغه نوم دی ابو زرعه رازی رحمهم الله ډیر لوی محدث او ډیر لوی محدث محدث هغې ته وایي چې دا احادیث نقل کوي احادیث بیانوي دې ته وایي محدث نو هغه ډېر لوی محدث او ټول عمر یې د احادیثو په درس او تدریس کې تیر شوی دی ټول عمر یې د احادیثو په درس او درسی کې تیر شوی دی او څومره احادیث ورته یاد وي ما ته وګورئ چې یو سړی احادیثو کې زندگی نو مرګ ته وی بیا ګورې دا راته دې پورې وی چې یو څیز سره دې زندگی وي مرگ با آخر وقت کے بعد اقشی نصیب کی گئی دومرا لوی محدثو چی خبلو شاگردانو تا بے درس کو شبو رز بلگیاو
نو یو شاگر دی واغه نوی واده کلیو نو چه نوی واده کلیو نو دا شاگر با طول رزم ناسو بیا با ناوخت پوری دی استاس سر ناسو دا دن بیزدک لکولا نو سالی چه نوی وادو کی نو نوی ملمان راگلی ویو دکا روز یو شپی چه چا ودو نکلی ویوی تا معلوم دی سجانا نو قیمتی شپی روزی بی دا خوشحاله نو چه دا شاگر با ناوخت لال خزبو تا پکارو زد راوستی مو ناوی در راوستی مو تو طول رز استاس سر ناسی و دشپین و سر ناسی دبا دا خبر برداشت کولی یوشپا نا وقت راقی و دی خزی و تلیر ردی بدوی بی چر تطلی وی زو استاس سر ناسو مستاد سیز دا که استاس سر دیر لوی علم دی زمان شیخ سر دیر لوی علم دی زمان شیخ دیر لوی عالم دی ستی زدک لکوم ستی زدک لم ستا شیخ سر لوی عالم دی چی تو تا ناسی اس علم و سر نشتا دی که دا خز و خاون پا دی که روان شو بس دا کم شاگر چی و نوی وادیم کلی و بس جوش و خروش که راغی او خپلی خزی تا وی کو زما دی استاس تا یو لاک احادیث یاد نوی پا دری و کال را بانی طلاقی بس دا خلی نی دا خبر ہوا تا چی او سات دماغ سالو شو خزا آغی را کمری گوٹ کی کین است و دیدی کین است چه خدای دامی سوکلی کو زما استاس تا یو لاک احادیث یاد بی خو خزا می بچتا او کو یو لاک احادیث نو یاد نو ناوی خزا لالا سلیم پریشانا و خزم پریشانا و دعال جالی چه خدای دا سوش طول شپا پا ناس تا تیرا شوا سار چه درسو لگی دا شاگرد استاد راگی او درس کی کی ناس یو گوٹ تا اس ناس دی استاس پی پیش وی پلان کی وی والی وی خپے وی نجی نیم خپا وی سی معاملہ چوی دا زکا خپے استا دا شکل نپتا لگی بس چی طول شاگردان رو سشو تا استا جی بیگا یو لانجا شوی دا زب اقار کرالی مو خزراتوی چی والی دی استاس تا رکی نی او استاس تا والی کی نی او استا استاس پیسم نی پیگی تا خلی نوی پا جوش کی او خبر ہوا توی سو ہوا توی پخلی میں رازیم نوی ناممکن دا زکا چی دا قرآن آیاتون اٹول شپک زرا شپک سو و شپک شپیت دی او ما یو دا سی خبر کلی دا چی اغز اما ذہن نمانی وی تا سوی دی دی وی ما خبر خزی تاوی چی کو زمان استاس تا یو لاک احادیث یاد نوی تپا ما پدری و کالو طلاق ہے استاد چی یو لاک یاد دیو کنے دی او دا یو لاک حدیث یادول سوالا خبر خونا تا تما دوی چی طول قرآن شپک زر و شپک سو و شپک شپیتا آیاتا دی او یو لاک حدیث و دق شان دا قرآن دا آیاتون و پشان حدیث هم سوالی دیو سدوی استاز تو تا داوی دیوی آو استاز دا سے سرخکتا کر او ورطای بچی پاسا وی زکور تلار شد وی جی اگر خزا پرده ده وی پرده نده وی ولی وی طلاق نده شده ستا خزا پتابان روا ده تا شرطی که دی که زما استاس تا یو لاک احادیث یاد نوی تا با ما طلاقه نو تا ما تا دا یو لاک احادیث و دا یاداش اگر شرط اصری که دیوی آو وی زلال شد پتا خزا طلاق نده وی ولی وی ستا استاز سجان و وحاب گل سی دا یو لاک احادیث و نا دا وہ لاکو احادیث و حافظ دے وہ لاکو احادیث ماتا یاد دے او دا یو لاکو راتا پسنت سر یاد دے نو چھ دا یو انسان زندگی دا احادیث سر طول و مردہ سوی نو مرگ بھی اچھن گئی اگر دے پور راتا ہوئے اخیری وقت کے دا سے راگے او بے ہوش دے او دا یاد ساتے گو رہے ڈاکٹر سے ابناس دے چھ کل سری بے ہوش کی دوی کنو دا سرجری والے کئی او کل پا ہوش کی دی راشی نو دی دوی خبر دی نیوٹل شی بیا دا دا وسط خبر باری دی دا گیای بیا او تی باو تی وی دی چی کل ہوش کی رازی کنا دی دق وقتی او تی باو تی وی چی دا چا چا سسر زندگی وی قسم پا خدای دا غی متعلق لگیا وی دا چا چی دمتوب سر زندگی نا اکثر پا کیوہا گل سے بانی وی لگیا او دا چا چی حدیث سر اون قرآن سر ٹوک ہوکا کہ دا قرآن تلاوت کی تاسو پا دی سوشل میڈیا بانے گو رہے زمان استاز دی زمان استاز پھلے استاز
شیخ الحدیث حضرت مولانا سید محمد گوہر شاہ سے آدم استاز دے دا حدیث استاز دے دلے بائی پاس اپریشن کو او کل چی دی حوش کے رات ننم اگا اگوی پا دی میڈیا ورکڑی ندا خو اگا زوی زمار اشتدار دی نو مات اخولی وا کل چی پا حوش کے رات قسم پخ دے احادیثی دا خلی نواتا نو تقی وقت سلی بی اختیارش نو استاز بی اختیارش ابو زرعہ بھی اختیار ہے خدا پاک او شاگردان و تناسی دا خو اس اخری وقت دی او کدی اخری وقت دی دا سی دا غوی نو دا بسکی گی و تویلی من شلوی دا حدیث استاز دی نو دا عالمان او دا طالبان پا دی پی گی دا یو حدیث سنا دی و تشورو کا چی حد دا سنا فلان ما تا دا دن اوری دلی دی نو دی بے ہوش دی و دا دی بے ہوشی پا حالت کی دا دخپل روایت باندې د خپل استاد دا وی حدثنا ما اوریدلی دی د پلانکینا او پلانکی د پلانکینا اوریدلی دی او پلانکی د پلانکینا اوریدلی دی د زیم لاس یو دا وی او پلانکی د پلانکینا اوریدلی دی او پلانکی د معاذ ابن جبل لا او معاذ ابن جبل جناب محمد رسول الله اوریدلی اسا دا ورا سی اوریدلی دی اوریدلی چې من کان اخر کلامه لا اله الا الله چه دا چا آخری خبر آخری کلام دار آگه چه لا اله الا اللہ نو دخل الجنہ چه سنگ ابو زرع دووی چه من کانا آخر کلامه لا اله الا اللہ لا اله الا اللہ دخلین و تلو چه دا دنیا نفنا شو وفات شو پا خبل صدت سر احادیث بیانی او پا شو دا ولی احادیث سری زندگی و جن دیدی سری نو ماتا و گوری ماتا چه زمانگا استاسو جن دک اعمالو سریوی کنا دولس دیارلس اعمال علماء خولی دی نو دک اعمالو پا وجه بانده با اللہ زمانگا استاسو آخر خاتمه پا ایمان بانده گئی آخر خاتمه با پا ایمان بانده آگا دولس دیارلس اعمال کم دی نو دا بیان نتراغی بایم پاگی کنون بی عمل داده چه دا اللہ پا ذات که با شرک نکنی شرک پا نکاوی نہ دا اللہ پا ذات کے نہ صفاتو کے نہ علم کے نہ تصرف کے نہ قدرت کے نہ طاقت کے زکا چھے اللہ وی زہر سبخم خبر شا مشرک نہ بخم ان اللہ لا یغفر ان یشرک بی و یغفر ما دون ذلک لمن یشا چھے دین علاوہ سمر گناہون دی طول برا تو بخم خبر شرک نہ بخم نیو بزان پا دنیا کے دا شرک نہ ساتے او الحمدللہ مسلمانان دا دین زان ساتی شرک پا پسکی نیوی پا صفاتو کی پا علم کی پا تصرف کی پا قدرت کی پا طاقت کی پا ذات کی شرک ستا ہوئی ماتو گو رہے پا ذات کی شرک دیتا ہوئی چی یو اللہ بمانے الحمدللہ من طول یو اللہ من خو صرف پا علوہیت و تصرف و قدرت کی بیا مسلمانان نپی گینو دا نپی علو پا وجبانی داگوی نا شرکو شی او اگر شرک سنی بعضی وقت انسان قبر تا سجدو کی بعضی وقت انسان خپل پیر تا سجدو کی بعضی وقت انسان دا قبر نو غالی بعضی وقت انسان دا نور دا اللہ منخت دا سیو کی چی دا اللہ دا نون نبغیر کی اس دا دی نپی دلو پا وجبانی انسان پا شرک مبتلا شو دا یاد ساتے چھے اللہ عرص بخی خوگوری شرک نبخی نلوم بی عمل بدا تاسو کوئے الحمدللہ دا طول منکو چھے مو تاسو زان دا شرک نساتو اللہ دے مو ساتی نو یو با دا شرک نزان ساتی دویم نمبر عمل دا آخر خاتمی دا پارا دا اللہ پا جناب کی دعا گانی فکر بکے چھے خودے پاک زمان آخر خاتمی پا ایمان کی گورے کو تاسو پخوانو علماء نوریدن نغیب یو دعا کولا وی خدای آخر خاتمم بال ایمان کے دا ولی دا دعا بدا اللہ نہ کے نو اللہ پا پختون پیگی پا اردن پیگی پا انگلشن پیگی خو یو سلور دعا گانی دا سیدی جدا دا آخر خاتمی دا پارڈی ری ضروری دی او دیر آسانی دی قرآن شریف کی موجود دی او حدیث کی موجود دی عربے کے دعا داخل کو تیادہ دا خوزیرتا پختو کم ترجمہ کم نو دادید وجب تاستا یاد دوی کو پختو کی کولش ہے پختو کے وائے گینا عربے کے دعا وائے لنبی چکل پخپل دعا گانو کیو دعا دا کمیں چھ ربنا لا تزع قلوبنا بعد از حدیتنا وحب لنا من لدن کا رحمت
انك انت الوهاب. دير خشت دعاء ده اي زما ربا ده ربنا غما نامي رتمخ جموك كلنا لا تزع قلوبنا خدای زما ظلم مکاگه زما ایمان مکاگه زما دخلین کلمه مکاگه بعد از هدایتنا پس دینه چی تا ما ترا نصیب کلی ده دا کلمه دا ایمان تا ما ترا نصیب کلی دی دا دین تا ما ترا نصیب کلی دی نو خدایا ما دخلین کلمه مالاوا ربنا لا تزع قلوبنا خدای ظلم مکاگاوا ظلم بنا لخت مالا وا چه تا ما تا هدایت کل دی او اے دا ظل آلول نداو پسی کی گی دا بدا اللہ پا رحم کی گی نوحب لنا من لدن کا رحمہ خدایا دا زنشم کولی ستا دا رحمت دا بغیر دانی کی گی چه ستا رحم را سر نی دانی کی گی ستا مدد را سر نوی دانی کی گی ربنا لا تزی قلوبنا بعد از هدیتنا وهب لنا من لدنك رحمه خدایا خپل رحمت را ترا نصیب کی خپل رحمت را کی کو دا زلو دا کلمه زما په خلی راضی دا بستا په رحم باندې راضی نو خدای خپل رحم را سره شه انك انت الوهاب خدایا ته ارچا لور کی خپل رحم نو دا رحم خدایا مال دا خامخا را یو بدا دعا خامخا دویم نمبر دعا دا دا چه ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا خدای زما گناهونا معاف کړي وكفر عنا سيئاتنا او خدایا د گنانه می ام ساتي لر کرانا وتوفنا مع الابرار او خدای کله د دنیا نه رخصتی گم نو چې څنګه د ابراهیم علیه السلام لمر ور کړی دی څنګه د نوح علیه السلام لمر ور کړی دی څنګه د موسی علیه السلام لمر ور کړی دی څنګه د عیسی علیه السلام په دین باندې لمر ور کړی دی او څنګه د جناب محمد رسول الله لمر ور کړی دی او څنګه د دنیا ټول صحابه لمر ور کړی دی او نیکانو نه لمر ور کړی دی دغه شان مر خدای مالم راک وتوفنا مع الابرار او دریم نمبر دعا دا یو داس عظیم هسته دا داس عظیم هسته چه پخپلم پیغمبر لاریم پیغمبر نیکیم پیغمبر قرنیکیم پیغمبر پخپلم پیغمبر لاریم پیغمبر نیکیم پیغمبر قرنیکیم پیغمبر او اللہ تا دا دعا داس کئی چه خدای تما سرسوم رح احسانات کلی دی دا کوی دا تلنا اللہ را واقشتو او د مصر په تختی کې نو خو د خپو لاندې د مصر زمکه وو د سر د پاسه د نبوت تاج هغه یو ناشنا دعا کړې ده خصوصا د دقې اخر خاتمې لپاره سوی انت ولینا انت ولی فی الدنیا والآخرة خدای ته زما دوست په دنیا کې مشه او په آخرت کې مشه توفنی مسلما خو چه کل ده دنیا نظم نو خدای ده کلمه سرمی ده دنیا نو لیگا توفنی مسلمن و الحقنی بالصالحین او چه کل زد دنیا که ده کلمه سر ده روسط کم نو ظاهر خبر ده آخیره که با ده نیکان و صلحا و سریم نو ده نیکان و صلحا و سریم که ده ده حضرت یوسف علیه السلام دعا ده ده دری دعاگانی پخ پلو دعاگانو کراوله نو چې د الله نه په دقې سوچ او فکر غواړی نو آخره خاتمه په ایمانی او بله دعا رسول الله مبارک کولی ده هغه څنګه کولی ده یا مقلب القلوب ای د زلونو مالکا ای د زلونو علوونکې مالکا ستا په اختیار کې د انسان دا زړه دی او نبی علیه السلام وایي چې الله وی په دې دوو ګوتو کې زما د انسان زړه پروت دی بس چې کومه لختیا لومه زما خوښه ده نو یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا زلونو علون کې والا ذاتا په دې کلمه باندې زما زړه مضبوط کې خدایا قائم می په دې کلمه باندې وساته د دې سلور دعاګانو پوره اهتمام کوي نو دویم نمبر د اخر خاتمه دا کلمه دا پارو دا کامیابی دو دا پارو دویم سبب سشیدی اغا دعاگانی دا او دریم نمبر سبب دا علماء خولی دے رسول اللہ مبارک بیان کردے چیو دیر آسان عمل دیر آسان عمل
او رب لا يزال دا اخر خاتمی دا ایمان دا پارلوی سبب جوری اگر سچی دی اگر مسواک دی مسواک تاسو پی جنے دا لرگی او ڈکی دی دا لرگی او ڈکی یو مخصوص خو اللہ رب العالمین چی پدوی مسواک کے کم کمالات کم خواص خیلی کم فضیلتوں نے خیلی نزوے مکو تا وحاب گل سے تا سو منگ پا دی ظلم پا دی غگون دا ووری دل کنا نو لکا دا عبداللہ ابن عمر پا شان بے پا دی غک چی سنگ دا ترکالان پا دی غک دا پینسلی خی نو دا قشان بدا مسواک کم پا دی غک عبداللہ ابن عمر بدا قشان پا غک خودا مسواک ولی اغت چې د رسول الله مبارک دا حدیث او دا فضیلتونه را رسیدل اغه دوی دومره آسان عمل او مان د دې پاتشي څومره د فضیلت عمل او د دې مان پاتشي نو دریم نمبر سبب د اخر خاتمی د کامیابی د پاره مسواک دی او مسواک کې ډیر لوی فیدی رسول الله صلى الله عليه وسلم زبرت الصبيانوما صاحب دمشقات بباب السواك بخاري مبارك ترمذي مبارك دي استاذانو پی باقاعده بابونا قائم کړی دي چې د مسواك څومره لوی فضیلت دی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای لومبی فضیلت دا وره چې السواكو مطهر للفم و مرضات للرب رمی پزیلت داورا چه مسواک دو عظیم پیدی داورا چه دا دخلی دا پاک عظیم ذریعہ دا لوی ذریعہ دا خلی پی پاکی او صفائی او پاکی اسلام دیر زیادہ خوخی پاک صاف چه گرزی خشتہ مزیدار پاک نو دا اسلام دیر خوخی رسول اللہ مبارک ہوئی ہے اتطهور شطر الایمان صفای نیم ایمان دی نیم ایمان نیم ایمان سمت دو دا سی اندوانا ندا اسا جانا چی نیم ایک نیم استو نیم زما اندوانا ندا دا نفس ایمان مطلب سدی صفائی کوا نو دا نیم ایمان با دی اللہ دا دیده وجه مکمل کیو دا نیم ایمان تا پا دی نور و اعمالو بانے برابر نیم ایمان دی پا دی صفائی بانے برابری سپائی دا نو دا سپائی لوی ذریعہ دا او دا دوی ما جملے ہو رہا ہے ومرزاتو لی ربی او دا قو تا چی دا معمولی شان عمل یادے خو رسول اللہ مبارک کوئی دا اللہ دا رضا لوی سبب دے پا دی اللہ دیر راضی کی اللہ پی دیر زیادہ راضی کی دا گوری دا مشکات مبارک حدیث تے چھے اللہ رب العالمین پا مسواک باندے رضا کی گی دا دید وجہ رسول اللہ پا دویم حدیث کی ہوئی وی لولا ان اشق على امتی لامرتهم بالسواک على کل وضوء وی روایت على کل صلاة اے مومنانو اے زما امتا آورے کمات دا گرانا نوی و زما پا دی امت دا گرانا نوی دا مسواک پہ گران نوے کنا لولا انو شق علا امتی کو زمان پا دی امت او پا دی مرگرو باندے گران نوے کنا نو ما با دا ہر منز دا پارا مسواک فرس کلیو لازم کلیو لکا سنگا چی او دس لازمی دی نو دا سے بمیوی چی مسواکم گوری ہر او دس کی کوئے دس لازم خدا بڑی را زیادہ گران نوے نو کو دا گران نوے نو گور دا زمان دا رب دا رضا ذریعہ دا نو دویم نمبر دا مسواک لوی فیدہ دادا چی دے باندے رب راضی کی گیا دریم نمبر فیدے دا وورے چی دا عائشہ بی بی وی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم سلی مسواک کئی نو دا مسواک سارا منز او یادر جی اللہ قبلی او بغیر دا مسواک یو منز چاپ منز کے او دس کے مسواکو کا او چاو نکا دوالا دا امام پسی ادری دل دا دی یو کس یو سواب دیو چی دا مسواک چاکلی دا او یا درجی سواب دی عائشہ سلورم نمبر عائشہ بی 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 وی چی کل با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور تران نواتا یا با دا کور نواتا ما با یو عمل دا رسول اللہ لی دا چی کور تران نواتا
نو چې ما بولی د رسول الله مبارک په لاس کې به مسواک او پخلی به و چې کور د بواتو حساب یې او پخلی به و وی اوزل راتوی پنځم نمبر حدیث دا وره چې اوزل حضرت جبرئیل علیه السلام چې کله راشي او د الله د طرف نه ما ته پیغام راوړي نو چې کله وحی راوړي دا نو داسې وحی تیره شوې نه ده چې ما ته جبرئیل علیه السلام دا ویلي دي چې الله وي چې مسواک کوه وی دومره تاکید سره یوې عائشه بیبي وی وی ما وی چې رسول الله مبارک په بیا دومره مسواک کوه ما وی چې دا غاښونه تې لاندې پروت ځي دومره بیا دا د حدیث وګورئ الفاظ دي دا د حدیث الفاظ دي او شپږم نمبر دا وره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا مسواک یوازې زما طریقه نه ده دا یوازې زما طریقه نه ده چې څومره پیغمبران راغلي د آدم علیه السلام نه راواله تر زما پورې د یو لاک سلیرې زره پیغمبران د یو لاک سلیرې زره پیغمبرانو د ټولو پیغمبرانو څلور عمله داسې دي چې دا مشترک دي څلور عمله څلور سنت ادا ټولو پیغمبرانو کې یو حیا هر پیغمبر کې وای دویم نمبر نکاح هر پیغمبر کړی ده دا وی ټول موږ په دې کې مشترک یو دریم نمبر خوشبو هر پیغمبر لګولیا او څلورم نمبر هر پیغمبر مسواک کړی هر پیغمبر مسواک کړی او دا شپږم نمبر خو ناشنا وره رسول الله مبارک دریش په تکاله زندگی تیر کړ دریش کاله د نبوت تیر کړ دې کې ډیر جهادونه هم کړی دي ما ته ګور اسا ده دې کې ډیر جهادونه هم کړی دي دی کې عمرې هم کړې دي دی کې منځونه هم کړې دي دی کې جهادونه هم کړې دي دی کې ډېر اودسونه هم کړې دي کې ډېر ذکر او اذکار هم کړې دي دی کې ډېر لوی لوی اعمال کړې دي خدا یاد ساته یاد ساته دا د بخاری شریف حدیث دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول نه اخیری عمل چې د دنیا نه رخصتیږي او د اعمالو هغه دروازه بندیږي د ټولو نه اخیری عمل کو تانه څوک تفوس کړي د رسول الله سو ما ته وی جهادونه هم ډیر کړی دي منځونه هم ډیر شوي دي عمرې حجم کړ شوي دي ذکر و اذکار هم شوي دي نور هم ډیر اعمال شوي دي خو د رسول الله مبارک د ټولو نه اخیری عمل چې د دنیا نه رخصتیږي اسو نو دا یاد ساته چې د رسول الله مبارک د ټولو نه اخیری عمل چې د دنیا نه تناغه مسواک عائشه بیبی رسول الله مبارک زما په غیږ کې دی دا وجه عائشه بیبی وې ز ډیره خوش قسمت بیبی ز ډیره خوشبخت بیبی وی ولی وی یو خدا دې چې رسول الله مبارک زما په غیږ کې د دنیا نه وفات شوی دی ساوت سری زما دې سینې ته لګېدلې وجود مبارک زما غیږ کې پروت دی نو یو خدا دې دویم نمبر دا دی چې دا د پیغمبر خاصیت دی چې پیغمبر په کم ځای وفات شو دی به په دقې ځای دفن کیږي نو زما په حجره کې دفن دی او دریم نمبر دا دی چې په دې اخیری وخت کې زما د پیغمبر علیه السلام لاړې یو د پیغمبر علیه السلام لاړې زما بدن ته راغلي وای څنګه وای زما رور راغی یو ځای د نبی علیه السلام زنکدن دی دا زنکدن دی او دقې وخت کې زما رور عبدالرحمن راغی وای نبی علیه السلام داسې بره ګوري او دې کې چې زما رور را ننوته زما رور سره مسواک وای رسول الله مبارک په خولی سویلیم نشي او داسې زما دې رور ته وکتلې او بیا یې ما ته وکتلې وی زه پې پېښم د رسول الله مبارک بیبي وی زه پې پېښم وی ما ته چې یا رسول الله مسواک غاړي راته وی چې او داسې وی زر مې د رور نه مسواک واغېشته نو رسول الله مبارک دقې وخت کې مسواک نشي کولی نو ما په خولی کې نرم کړ نو د رسول الله مبارک له مې ورکړ نو رسول الله مبارک په خولی کې وو او دا د حضرت شیخ صاحب نما یو ځل نه دو ځل نه افسوس او ځل په درس کې ورېدلې دي چې دا اخیری وخت کې عائشه بیبي وی رسول الله مبارک کم مسواک وکاو او په کومه طریقه وکاو وی زما و سره زندگی تیره شوی وه چې په اخیری وخت کې کم خشتا او مزیدار او بهترین مسواک وکاو دې په تمامه زندگی کې داسې نه وکړ
مسواک یو ک بیا مالا ما بیا خلق یو و نرم میک بیا می ولا ورک بیا و بیا مالا ک بیا ما خلق یو او چی پا اخری زل می ولا ورک او پا خلق یو نو داخلی نه دا مسواک دا سلالو لا سلالو مسواک لاند پریو در رسول الله مبارک د زندګی اخری عمل دا مسواک دا موتا ته تعلیم راکې چې ګوره دا داسې عظیم سنت دی دا وواله با خو په خپل ځای ډېر لوی شان لري ډېر لوی مقام لري ډېره لویه مرتبه لري خو دا اخري اتم نمبر راته دا ویمه چې زموږ څومره علما دي خو دا هغه د هر مذهب سره تعلق لري خو د دیوبند سره تعلق لري خو د بریلیت سره تعلق لري خو د اهل حدیث سره تعلق لري خو د شیعه مسلک سره تعلق لري او خو د نورو مسالکو سره تعلق لري د ټولو دا مشترکه خبره ده د رسول الله مبارک د احادیثو د لاندې څه ده د زړه په غوږونو واوره اتم واوره دا نورم واوره د دې ټولو دا مشترکه خبره ده چې کوم سړی ابدالابد روزانه مسواک کوي دی به د دنیا نه د ایمان سره د تبا الله رب العالمین په اخره کې کلمه نصیب کړي دا د مسواک یو کمال دی او دا ټول علماوی چې کوم سړی هر قسمه نشه کوي چرس اپیم پودر آیس وغیرہ دا یاد ساته چې د تبا په اخر وخت کې الله کلمه نصیب مسواک دومره عظیم دی دا خو تا ته ما هغه اخروی فائدې یادې کړې تا سنن سبا دور د سشی دی د ټیکنالوژي د سنسو د ټیکنالوژي دور دی او په دې انټرنیټ باندې تاسو د مسواک فیدی ورکه نو ستا دینی راته نه یادو دینی نه یادو دنیاوی چې ډاکټران څومره دي ټول به تا ته یو لوی لیست دوا او یا فیدی دنیاوی دا برده مسواک درکی ډاکټر صاحب ناسته لومبی فایده د مسواک داده دا ډاکټران وای چې دې کې دا سی کیمیکل دی چې ستا بلغم به ختم وي دا بلغم کم دا ټوخو بیماران دي دوی دې مستقل دا بوډاګان ورته ټوخ ټوخ جوړ کړی چې وته مسواک کوم مسواک پیږي تاسو مسواک شروع کې ټوخی او دا بلغم به ختم وي لومبی دا و دیم نمبر ډاکټران وای ډاکټران چې د معدی څومره امراض دي د معدی څومره امراض دې کې داسې لارې او داسې کیمیکل دي چې د معدې ټولې بیماری به له ختمې او ډاکټر صاحب ناست دي چې موږ نن څومره بیماران یو ټول د معدو بیماران یو ټول د معدو بیماران یو دا ګوره تا ته زه هغه ډاکټري خبرې ښیم دریم نمبر دا وره دا ډاکټران وایي چې په دې مسواک کې داسې کیمیکل دي ګوره چې رسول الله مبارک یې دومره تاکید کړی خو کمال دی پکې کنه دا ډاکټران وایي چې د انسان عقل تیزي عقل تیزي دا د عقل تیزي سلورم نمبر فایده دا ما د ډاکټرانو نه مریدلې او دا ما په دې خپل غوغو دا کولی دوی مفتی فقيه العصر مفتی اعظم پاکستان مولانا مفتی محمد فرید صاحب رحمه الله نه په دې خپل غوغو مریدلې چې کم سړی مسواک مستقل کې د بیاداش ډیر زیات یې ربا بدن راځي نو پینزم نمبر فیده دادا او شپگم نمبر فیده علماء دا خی چی مستقلی ڈاکرانم ہوئی چی مستقل دا چا دا سر درد وی او مسواک کی دا دبا دا سر درد اللہ خر دا دبا سر درد نیوی دا سر درد دے دا انسان ختمی گی او اوم نمبر دادی چی دی که دا سکیمی کل دی دا ما پا خیال دا چی ووری نو د ټولو په غوږونو کې سچ په دې جیبونو کې بس مسواک پینا چې د انسان دا مردانه طاقت زیاته دا ډاکټران وایي مگر زه کی مانو پسې مسواک نه راواله د انسان مردانگی طاقت دا زیاته او شپږم نمبر اووم نمبر او اتم نمبر برتا د علماو د یو تجربه خبرو کوم او تجربه او داتا سمو کې ځا داتا سمو کې چې د کم سړی په جیب کې مسواک مسواک نو د انسان د اکسیډنټ هیڅ پته نه لګي هیڅ پته نه لګي تا ولیدل علما لوی لوی علما دغه د زمونږ لوی عالم دغه وفاقي وزیر چو مفتی عبدالشکور صاحب اکسیډنټ مرکلا
نو د مرګ پته نه لګی چې کله کله راځي اکسیډنٹ کیږي د کم سړی په جیب کې چې مسواک پروت وي دا یاد ساتي د اکسیډنٹ په مرګ کې به د اډو کې نه ماتي دا د دې یو کمال دی نو ما خو تاسو ته دا خو دنیاوي فایده دی دا په خپل ځای زمونږ د پاره اصل پیدا هغه اخروی فایده ده دا آخرت پیدا ده دا آخرت لویه فایده دا ده چې د وکم احادیث مینه ته بیان کړل دغه په خپل ځای خو چې انسان د دنیا نه رخصتیږي نو د ایمان سره به رخصتیږي نو د آخرې خاتمې د ایمان دپاره دریم نمبر سبب هغه مسواک دی لس نور پاتې شو انشاءالله په آینده جمعو کې به بیانو دا د دې دپاره چې دنیا نه یو ځل زموږ استاسو مرګ دی تګ دی زو بقامقا به ځو قسم بالله ثم قسم بالله ثم قسم بالله چې په دنیا کې بسو کم پاتې کیږي بلکې زبا تاسو ته وې نن زپ دې ځای ناسې او تاسو ماته ټول لاندې ناسې ټول لاندې ناسې هغه ستاسو د پښتنو قسم اول خرم چې لا اله الا الله محمد رسول الله او بیا راته د عربي قسم دا خرم چې والله بالله ثم تلای نن سیم تاریخ دی 18 اگست 2023 18 اگست 2023 سل کال پس پا واللہ العظیم کو دلتا منگا یو قسم موجود یو قسم نور خلق بھئی دلتا با بل سکنا سی تا دلتا با بل سکنا سی منگ بنی یو اسا منگا استاس دنیا نا گوارے تاک دے زوبا خاما خواب زو نو چی زو نو یو لازوال زندگی زمون تا پسر پرتل او ما تا تووی چی دا انسان دا قبس آخر خاتمہ دا آخر خاتمہ دا کامیاب شوا طول کامیابی دا رسول اللہ مبارک وی انما الاعمال بالخواتی ورے آخر خاتمی لاعتبار دی نو دا آخر خاتمی دا کامیابی دا پار دریم نمبر سبب اغام سوال دی لس نور پاتی شو انشاءاللہ اند جمعہ کی بیان کو رب العزال دے زمنگا استاسو د دنیا نہ چی رخصتی کو د ایمان سر دے ملا رخصت دعا کے اللہ زم کو حال وانے رحم کی اللہ زم گناہوں معاف کی کل رحم و فضل و کرم را وانے اللہ کی د دنیا و د اخرت خیرم نصیب کی او دا دعا کے چی اللہ رب العالمین دنیا کے پے اسلام بانے جندرا نصیب کی او کنے چی دنیا نہ ز خدای د ایمان سرم رخصت کی دعا لو جہان و خیرم نصیب کی سو عمر بیماران دے اللہ ٹول ل صحت ور کی زمون بازی مرگری زم یو تا اللہ مرگری دے دے ناقے دے غبی مار دے دعا او تو کہ اللہ غل صحت ور کی بل زم دا اسد جی صاحب دی دا میڈیا ول دی ترور بیمار دا اللہ غی دم صحت ور کی نور ساس زم سمر بیماران دے اللہ ٹول ل صحت ور کی زم یو مرگری دے فواد جان دے نیک انسان دے اور دیر خدمتی انسان دے حقیقت دا دے دا وی اوخی بیمار دے دعا او تو کہ اللہ غی دم صحت ور کی نو ساسو زمون سمره بیماران دی اللہ ای ٹولو لسیحت ورکی مردگان دا علی اسلام سمره وفات شوید اللہ ای دا ٹولو مغفرت نصیب کی اللہ ای دا ٹولو قبرون جنت دا باگ چون باگ چوگر دی بے اولاد اللہ دی اللہ اولاد ورکی دا چا ناری نو اولاد نشت خدای دی ولی نیک عمال ناری نو اولاد ورکی او دا چا اولادون دی اللہ دی وطدا عالمان صالحان بی کی او پا اخلاص دعا کے چا اللہ دا گرمی ختم کی اللہ پا قدر دا حاجت دا رحمت و دا عافیت دا بارانو کی او رب لا یزال پا منگو تاسو یخیح حواگان راولی او اللہ دی منگو تاسو دا خفل قہر و دا غزب نو ساتی رب لا یزال جو امیجر حریم آباد تا سمر ملمانو قربان راگری لیر ملمانو بار راگری اللہ دا طولو قدمون پتل دا نیکہ کے واچے او طول دنیا و دا آخرت خیر ور نصیب کی زمانگا یو آیا جی سیب دی محمد یار جی صاحب دا غنون دی غبی مار دی کور والے بیمار دی راغلین دی دل تم کر دعا و تو کہ اللہ غیلم صحت و عافیت ورکی نور سمر بیماران چی دی زب کم کم یادوم خو خدا یا پاک چ سمر بیماران دی کو خپل دی کو پر دی دی اللہ طول ل صحت و عافیت ورکی اللہ دا خیر زندگی نصیب کا میرے رحمت کا یا ارحم الراحمین